Bismillahirrahmanirrahim. With the name of Allah who created me and all this universe. After that we discuss about the present indefinite tense and interrogative sentence. صحیح دی جی اخوا مونږه ډسکس که فرست اف آل پازیټیو سنټنس د هغې نه بعد مونږه نیګیټیو سنټنس ډسکس کو. پازیټیو کې دا و چې هغه سکول ته ځي، په نیګیټیو کې بیا دا و چې هغه سکول ته نه ځي. اوس انټراګیټیو سنټنس دی. صحیح ده جی. په انټراګیټیو کې به تپوس کېږي آیا هغه سکول ته ځي. ته له چا نه تپوس کوې د یو کس په باره کې چې هغه سکول ته ځي، نو دا څه شی شو؟ دا انټراګیټیو سنټنس شو. د دې سټرکچر د ځان سره نوټ کړئ. فارموله چې څه ته وایي دا ډېر اهم شی دی. کله چې تاسو ته سټرکچر یادي، فارموله درته یادی، نو بیا تاسو خپله جملې فقرې چې کومه دي دا جوړولی شئ. صحیح ده جي. نو ډو آر ډز، د ټولو نه مخکې به ډو لګي یا به ډز لګي. پلس سبجیکټ، سبجیکټ به وروستو لګي په دویم نمبر. دریم نمبر به فرست فارم اف د ورډ لګي. څلورم نمبر به آبجیکټ لګي او آخري ته به څه لګي؟ ساین آف انټرګیشن، سوال یا نشان به لګي. صحیح ده جي. ځکه چې تپوس کېږي نو سوال یا نشان به لګي. In interrogative sentences we remove s or es. په انټراګیټیو سنټنس کې به مونږ څه کوو؟ اس یا ای اس چې د ورب اخري ته لګېدلی هغه به مونږ څه کوو؟ هغه به لرې کوو. لکه پازیټیو کې مونږ لګولی او که نه ورسه به اس لګېدو یا به ای اس لګېدو، په هغې ما تاسو مخکې پوهې کړي. صحیح ده جي. بیا په نیګیټیو کې مونږ هغه اس لرې کړو او ای اس د ورب د اخري نه هغه مونږ لرې کړله. اوس راځو فار ایګزامپل له. فار ایګزامپل له به راشو. لکه اخوا په پازیټیو کې مونږ وویل چې آی ګو ټو سکول، میں سکول جاتا ہوں. بیا په نیګیټیو کې مونږ وویل چې آی ډونټ ګو ټو سکول، زه سکول ته نه ځم. صحیح ده جي. اوس تپوس کوو که نه په انټراګیټیو کې ډو آی ګو ټو سکول، دلته مو فارموله کې لیکلي که نه ډو. ډو به فلورل سبجیکټ سره لګي او ډز به سینګولر یا د نه سینګولر چې کوم دغه دی د سینګولر سبجیکټ چې کوم دی د هغې سره به ډز لګي. نو دلته زموږ سره سبجیکټ څه دی؟ فلورل دی. آی راغلی ده نو دلته به ډو ولګي. ډو ولګېده، آی سبجیکټ شو، ګو فرست فارم اف د ورب شو، ټو هیلپینګ ورب او سکول. نو ډو آی ګو ټو سکول او اخري ته ساین اف انټرګیشن. کیا میں سکول جاتا ہوں، آیا زه سکول ته ځم، آیا زه سکول ته ځم. دلته مونږ تپوس کوو. صحیح ده جي. اخوا مونږ ویل په پازیټیو کې چې هی ګو ټو سکول، که نه هغه سکول ته ځي، پازیټیو شو. بیا په نیګیټیو کې مونږ ویل چې هی ډز ناټ ګو ټو سکول، او هغه سکول ته نه ځي. اوس په انټراګیټیو کې تپوس کوو چې آیا هغه سکول ته ځي، نو څه به ولګي؟ ډز. ډز هی ګو ټو سکول، ډز دلته ولګېدو فارموله کې مونږ لیکلي. صحیح ده جي. هی پسې څه شو؟ سبجیکټ شو، سینګولر دی نو ډز ولګېدو، هی سبجیکټ او ګو فرست فارم اف د ورب، ټو هیلپینګ ورب او سکول آبجیکټ شو. صحیح ده. نو ډز هی ګو ټو سکول، کیا وہ سکول جاتا ہے، آیا هغه سکول ته ځي، آیا هغه سکول ته ځي. دا څه شی شو؟ دا زموږ سره انټراګیټیو سنټنس شو. صحیح ده جي. بل زموږ سره دی اخوا مونږ ویلي چې صوفیا ریډز ا بوک، صوفیا یو کتاب لولي. بیا په نیګیټیو کې مونږ ویل چې صوفیا ډز ناټ ریډ ا بوک، صوفیا یو کتاب نه لولي. اوس دلته تپوس کوو، صوفیا باره کې تپوس کوو چې آیا صوفیا یو کتاب لولي. نو ډز صوفیا ریډ ا بوک، ډز صوفیا ریډ ا بوک، کیا صوفیا ایک کتاب پڑھتی ہے، آیا صوفیا چې کومه ده دا یو کتاب لولي. ګوره اس مونږ اخوا لګولی او که نه ورب فرست فارم دی. په پازیټیو کې مونږ د دې ریډ څخه اس لګولی او دلته انټراګیټیو دی نو اس مو د څه کو؟ لرې مه کو. صحیح ده جي. دلته راشه اخري مثال له راشه، دی ګو ټو سکول. اخوا پازیټیو کې مونږ ویل چې دی ګو ټو سکول، هغه سکول ته ځي. بیا په نیګیټیو کې مونږ ویل چې دی ډو ناټ ګو ټو سکول، هغوی سکول ته نه ځي. صحیح ده جي. اوس تپوس کوو دلته چې آیا هغوی سکول ته ځي، نو څه به وایو؟ ډو به مخکې ولګي ځکه چې دا کوم سبجیکټ چې دی دا فلورل دی. صحیح ده. نو ډو دے گو ٹو اسکول، کیا وہ اسکول جاتے ہیں، ډو دے گو ټو اسکول، کیا وہ اسکول جاتے ہیں، آیا هغوی سکول ته ځي. نو دا زموږ سره څه شی شو؟ نننی کوم لیکچر چې زموږ سره و په دې کې مونږ ډسکس کړو په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې انټراګیټیو سنټنس. او پریزنټ انډیفینټ ټینس چې کوم دی دا زموږ سره کمپلیټ شو. صحیح ده جي. اول مونږ پازیټیو ډسکس کو، بیا نیګیټیو او بیا انټراګیټیو. نو اولی ټینس چې کوم دی
present indefinite tense دا زموږ سره کمپلیټ شو. ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به موږ سٹارټ اخلو د present continuous tense. نو بیا به در سره په تفصیل سره هغه هم ډیسکس کوو. نو اوکې تھینک یو فار واچینګ او زموږ دا چینل در سره سبسکرایب کړئ د نورو ویډیو دپاره. ان شاء الله مکمل کورس به تاسو ته زه کوم په دې چینل باندې. نو دا چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو ملګرو سره شیر کړئ. تھینک یو. پیج هم لایک کړئ.